بسم الله الرحمن الرحیم. کوم ځای نه دی جی؟ سورۃ جاسیہ آیت نمبر 9. حجی وَإِذَا عَلِمَ أَرْكَلَ چِ ظاہر شدیتا من آیاتنا د نشانات زمونگنا شیئن یو سیز نتخذهانون سیدیل رهدوان پٹوکو سراب اولائک دخک خلق لهم ددید پار عذاب مهین عذاب درسوائی دے من ورائهم رستر دینا جہنم جہنم دے ولا یغنی دفبنکی عنهم ددینا ما اغس کسبو چی جمع کردی دی دمالون شیئن سسید لراب ولا اون آسو متخذو چی نسل دی من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالی نا اولیاء معبودان ولهم ددید پار عذاب عظیم عذاب لوی دے. علماء ذکر کئی وی چی کل اللہ تعالی دے انسان متعلق دا جہنم پیسلو کی کنا نو دا انسان کبیا زان ددین جی کمدر پس ذریع سر اخلاصول غواری نو مختلف ذریع خلق استعمالی پا دنیا کی خلق سوک رشوت ورکی سوک چی کمدر حغزان لسپارش اگوری سوک چی کمدر حغزان لرتعلقات پا بنیاد باندی زان چی کمدر حغد سزا او دا تکلیف نخلاص کی. ځکه زمونږ د پاکستان حالات چې کمدر حغنن داسې دي چې یو سړی سزای موت او د هغه د پانسۍ خبرم چې کمدر حغه په پیسو بدلیږي ښه او بیا د قانون هغه خبره خو ټول چې کمدر حغه د رشوت او د تعلقاتو بس د سپارش شی دی بس چې رچا رشوت او سپارش او تعلقات نو بس هغه باچا دی ښه نو لہذا دا اللہ تعالی پا قانون کی بگوردانی کا نبا پا مال خلاصیگی نبا پا اولاد خلاصیگی نبا دی کمدر حقا پا منصب و پا عہدہ و پا رشوت خلاصیگی کا ذکر عبدالرحمن بابا وی کنا وی نبا دی مال ندی اولاد او ندی زر پکارشی. اے مسلمان آخرت کی بدی صرف خپل عمل پکارشی کا مال و اولاد اریو شی دی کمدر دا بدا انسان پکار نرازی کا خجی هذا دا قرآن مجید چی دے ہدن ہدایت تے والذین خلق کفرو چی انکار کون کری بی آیات ربهم دے ہدایت در اخپلنا لهم دید پار عذاب حسدا من رجز علیم دا عذاب دردناکنا ذکر سدے لئنهم منکرون المبدع الاللہ دید اللہ تعالی دا کائنات دا مخلوق دا افتدان منکر دیخوا اللہ الذی اللہ تعالی آغذات تے سخرا چی تابع کردی لکم البحر استاسو دا پارا دریاب لتجری الفلکو دا چی روانی می کشتی پی پدی دریابونو کی بی امرہی پا حکم دا اللہ تعالی سراب. نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردادی چی پا مخ کی رکو کی بیان دو کفار اوشو نو پدی رکو کی بیان دا اتمام الحجت علی الکافرین ذکر کی چی کافران دیتا دا اللہ تعالی دا وحدانیت او دا اللہ دا قدرت پبارکی پتا دا او دا اغی پبارکی پتا دیتا دا اللہ تعالی دا پیغمبر پا زبان بندے لگی دلی دا چگوری اللہ یو دے دا قرآن اللہ تعالی را لگر دے دا اللہ تعالی کلام دے پا کائنات کی عرص کون کے دا اللہ تعالی ذات دے خوچی دا دینا باوجودم یو سڑے ایمان نراڑی کنا نو چی پا قیامت کی دا اعتراض اغا مقام ختم شیخا وَلِتَبْتَغُوا دا چولٹوی تاسو من فضلی فضل دا اللہ تعالی وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ او دا پارد دی چی تاسو شکر باسی دا نعمتونو دا اللہ تعالی وَسَخَّرَ لَكُمْ تابع کردی اللہ تعالی استاسو دا پایدی دا پارا ما اغا طول سیزونا پی سماواتی چی پاسمانونو کی دی وما فی الارض واغا چی پاسمک کی دی جمیعن طول پر طول منہو دا دیناب ہر یو شے دا انسان دا پایدی دا پارا دیکھا ہر یو شے یو شیپ چی کمدر حقا پا دی دنیا کی بے پایدی نا دیکھ ورے خواہ چی کم شی تا گو رئی کنا نا پا دی کی دی انسانانو دا پارا پایدہ دا خمونگا تاسو تا دا اغی پایدی پا بارا کی پتا نشتے خواہ لکه مثال ویدل در کم کنا نن دا چی کم موزی او ضرر رسا سیزون دی لکه مار دی لڑم دی دا نور دا سی زہریل سیزون چی کم دی کنا تاسو بوائی چی پا دی کی سفایدہ دا نگوریت ساتی دیر دا سی بیماری دی چی دا اغی دا علاج دا پارا دا دخ کی سیزونو ضرورت تے گوری خواہ اب یا خصوصاً وی دا دینور ندا سی شعاگانی را خارجی گی چی اغا شعاگانی دا انسان دا پارا انتہائی خطرناکی دی خواہ وی دق کا شعاگانی وی دق کا زہریلا سیزونے جے کمدن حقرا کینچ کئی نو انسانان وی دا اغی دا زہریلا آثارو نسی
بچوي ښه. نو په کائنات کې هر یو شی د دې انسان د پایدې دپاره دی، بې پایدې ګورې پکې هېڅ شی نشته ښه. ښه جي ان فی ذالک بشک په دې مذکور کې لآیات نشانې دي لقوم د پاره دا قوم یتفکرون چې غور او فکر کوي. قل او اے نبی علیہ السلام للذین خلقوا آمنوا چې ایمان راوړی دی یغفروا طلب د بخنو کوي للذین د پاره دا خلق لا یرجون چې امید د ساتي عمل الله د عذاب د الله تعالی لیجزیا دا چې بدله ورکړي قوم یو داسې قوم ته بما په سبب د هغې سره کانو چې دوی یکسبون عمل کون کی. نو علماء کرام ذکر کی قل للذین آمنوا یغفروا للذین، تاسو سو کی طلب دو ہدایتو کی دا اغی خلقو دا پارا چی اغی خلقو تا اللہ ہدایت ذکر دا کافر دا پارا دا مغفرت سوال دا اللہ تعالی پا بارگاہ کی کول دا من دی خواہ خود سجل خو لیکن دا دق کے انسان دا پارا دا ہدایت سوال کولشی دا اللہ نا چی اللہ تا ورطا ہدایتو کنو. من عملا چاچ عملو که صالحا دنیکه نفل نفسه دا بمفید وی دا پار دا نفس دو ومن ساوا چاچ بد عملی اکلا فعلیها پس پد بندی بی وبال دی گناب ثم بیا الى ربکم تاسو رب طرفتا ترجعون تاسو طول بجمع کول شئی. ولقد پتاکیک سراتینا ورکڑ منگا بنی اسرائیل تال کتاب تورات والحکم او علم والنبوة پیغمبری ورزقنا مرزق ورکڑ منگ دیتا من الطیبات دا پاکی دونا وفضلناهم فضلت ورکڑ منگ دی بنی اسرائیل تا علی العالمین پٹول مخلوقات باندی نو رزق ورکڑ دمن و سلوا من و سلوا پی اللہ تعالی خرولیو کا. وآتیناهم ورکڑ منگ دیتا بینات خکار دلائل من الامر دا امور دا دیننا فمختلفو پس نلی دے اختلاف کون کی اللہ مگر من بعد ما جاءهم العلم رسل دین چراغل دی سخوادح دلائل بعین دا وجد عنادنا. پیغمبر علیہ السلام پا بعثت او پا نبوت کی دیتا اختلاف صرف پا دی بنیاد باندے دے چسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پا بنی اسماعیلو کی رولی گو او دی پا بنو اسحاق کیو کا نو پا دک کی عناد و حسد دا وجنا دی دا نبی علیہ السلام دا نبوت و رسالت مننو نے انکارو کا. حالانکہ دی تا خپتوا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حق پیغمبر دے خو گورے اگر صرف بنیتی او حسد او عناد دی پا مخاغستیو خواہ. ان ربکا بشک ربستاب یقضی پی سلبو کی بینم پما بیند دی کی یوم القیامتی دا قیامت پرز پی ما پاس کی کانو چیو دی فی پدی کی اختلف و اختلاف کون کی ثم جعلنا کا بیا گردول منگتال راب علا شریعت پیولار باندے من الامر دا امور دا دیننا فتبعها تابیداریو کتددی ولا تتبع تابیداری مکاوا احوال الذین دا خواہشات دا خلقو لا یعلمونا چی دی نپویگی پا امور دا دین باندے انہم بے شک دی چی دی لی یغنو ہرگز نشید پکول عن کرتانا من اللہ دا عذاب دا اللہ تعالی نشئن سشے و ان الظالمین بے شک را ظالمان بعضهم بعد ردینا اولیاء و بعض دوستان دا بعضو دی نو ان الظالمین من اليهود والنسوارا دا یهود و نسوارا سی دی دا یو بل سره جے کم دے کنا دا یو بل سره دوستی او پا دا اسلام خلاف گوڑا متحد دیخوا. واللہ اللہ تعالی ٹھیک تے واللہ اللہ تعالی ولی المتقین دوست متقیانو دے هذا بصائر دا واضح دلائل للناس دا پار دا خلقو وہدن و ہدایت و رحمت و مہربانی دا لقوم دا پار دا قوم یوقنون چی یقین کی. ام حسب الذین یگمان کی یا خلق نجترح السیاتی چی عملون کون کی دا بدو ان نجعلهم دا چوبا گردو منگ دی لراب کالذین پشان دا خلق و آمنو چی مومنان دی وعملوا الصالحات یونے کملون کی سوان برابر خبر دا محیاهم اغجوند دی ومماتهم و مرگ دی سا اڈیر بد ما یحکمونا چی دی پیسل کون کی دی من عدم التفاوت بین المسلم والکافر چی دا مسلمان او دا کافر پا مابین کی دی فرق نکی خوا دی بسوی ویچی گینی سنگا اللہ تعالی دی مسلمانانو تا پا آخرت کے مقام اعلا ور کئی دقا سی بے منتمرہ کئی حالانکہ دا سی بنی خوا. وخلق اللہ السماواتی پیدا کردی اللہ تعالی اسمانونا والارض ازمکی بالحق پا حق سراب نو ربط رکو دا مخت رکو سردادی چی پا مخت رکو کی ذکر دا دلائل لاتمام الحجت علی الکفار نو پا دی کم ذکر دا بعضی دلائل دا وحدانیت تباری تعالی ذکر کی گی خواہ.
وخلق الله السماوات پیدا کړی دی الله تعالی اسمانونه والارض ازمکه بالحق په دلیل حق سره ولتجزا دا چې بدله ورکړی شي کل نفس هر یو انسان تما دا څه کسبت چې د عمل کړي وهم لا یظلمون په دې باندې به ظلم نه کړی شي افرایت خبر را کما تمناسوک اتخذا چې ویني سه الهو معبود خپل لر هوا او خپل خواهشات وضله الله گمراه کړی وی دلر الله تعالی علی علم سره د علمنا وختم مهر لګول على سمعه پاوریدو د باندې وقلبه او پسړه د باندې وجعل اگر ذولی وی على بصری پستر ګور د باندې عشاوتن پردی نو الله تعالی دلته کې کمن حق د يهودو د نسواراو او د کفارو د اغه د دین باطلا د اغه تردید کوي چې ګوره دی د امور دینیو پابند ندي دی د خپل خواهش پابندي چې څه د دی په زړه کې راځي نو هغه په دین کې را داخلي او چې څه د دی زړه مني نو هغه د دین نه وباسي حالکه دین ګوره د یو انسان د طبیعت د هغه د خواهشاتو پابند نه دی ګوره دین ګوره د چا جاگیر نه دی ګوره شریعت ګوره دا چې کم نه هغه د خپل مفادو د پاره باندې چې استعمال دی ځکه شریعت د یهودو د نسواراو چې کم دی کنه هغه به د خپل مفادو د پاره په د احکامات شرعیو کې به بدلون راوستقا کم دی جی فمن پسرا سوک فمن پسوک تیا کسیادی چی دیتو کی دتا من بعد اللہ رسول پیسلی دا اللہ تعالی نا افلا تذکرون ایتا سنسیت قبل وی وقالوا ایلی ما ہی ندر اللہ مگر حیاتنا الدنیا جون زمون دنیاوی دے نموتو چی مرگ نموتو چی ملیگو بمونگا ونحیا جون حاصل کرد مونگا لکا چی سنگا دا گیاگانی را اٹو کی دی او بس گیاگانی ختم شوی دکتا سی مونگم پدی دنیا کے راغلیو گنی لڑبا شنو نو علماء کرام ذکر کئی رد دے پا عقائدو دا دہریو باندے دہریہ جی کمنر دا اغی عقیدہ دادا چی انسان پا دی دنیا کی پیدا شوے دے حساب و کتاب ورسر نشتے خپل پیدا شوے دے او خپل بختمی گی ٹھیک شو جی وما یحلکنا ٹھیک جی وما یحلکنا نہ ہلاکی مگر الا الدهر مگر زمانہ وما لهم نشر دید پارا بذالک پر خبر مند من علم سدلیل انہم نزد الا مگر یظنون اغگمان کون کی واذا تطلار کلچ اولستیش علیم پدی باندے آیاتنا آیاتنا دمونگا بینات انخکاراب ما کان حجتهم نوی دلیل ددی الا مگر ان قالو دا چویدی تیراتلو کی تاسو بی آبائنا پپلارانو دمونگ سرا ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیاوی ان کی قلوتو وی نبی علیہ السلام اللہ واللہ تعالی چری یحییکم جوندی کی بتاسو لرپ دنیا کی ثم یمیتکم بیا مرگ راولی پتاسو باندی ثم یجمعکم بیا بجمع کی تاسو لراب پس کی اے یبعثکم پی البرزخی اللہ بمو پدی برزخ کی را جمع کئی خواب الى یوم القیامت تر قیامت توردی پوری لا ریب چی شک نشتر پیہی پدی کی نو دا انسانان چی کم دی کنا دا مرگ نوالا تر قیامت تر سبا پوری کم وقت تیری نو دخ کی عالم برزخ ویلے کی گی خواب او عالم برزخ دا دی تعلق دا عالم دنیا سرهم دے او دا عالم آخرت سرهم دے دا عالمی دنیا سر تعلق دا دے کنا کسوک تر پسی صدقہ را لیگی دا اغی ثواب تا ترا رسی کسوک تر پسی دعاگانی کئی اغا دعاگانی تا ترا رسی کسوک تر پسی سخیر خیگڑا کئی اغا سنے کار دی دادان نرستو پا دنیا کی پری خودی دا اغی اغا ثواب تا پسی مستقل را رسی او دا آخرت سر تعلق دا دے کنا چی تا پخپل قبر کی دا جنت خوشالی یا دا جہنم عذابون بمحسوسے ٹھیک شو جی ولیکن اکثر الناس لیکن اکثر دا خلقنا لا يعلمون تصدیق نکی وللہ دا پارا دا اللہ تعالی ملک السماواتی بادشاہت تاسمانون دے والارض یو دسبکی نو دا سدے متعلق تے پا آیت بجمعکم سرا چی اللہ تعالی بتاسو جی کم در حق را جمع کئی نو ربط تو رکو دا مخ کی رکو سرخکارا دے چی پا مخ کی رکو کی بیان دو دلائل دا توحید نو پا دی کی ذکر دا معاد دے چی گوارے اللہ تعالی بمو دا حساب و دا کتاب دا پارا دوبارہ دا خپل قبرون را پاسی دا حساب کتاب زان تمخی تیاد ساتی خواہ وللہ دا پار دا اللہ تعالی ملک السماواتی بادشاہت تاسمانون دے والارد او دسمکی ویوما پاورد باندے تقوم الساعتو چی واقعی بشی قیامت یوم ایدن پداورد یخسر المبتلون نقصان بکی اغا مشرکان وتراوینی بتو کل امت ہر یوی ڈل الاراب
جاسیتن را غردیدون کی کل امت هر یو ډلا تدعا بلل بشیلا الى کتابها عمل نامې د دې تچول ولدی لرا اليوم نندی تجزونا بدل کول شي تاسو ته ما کنتم هغه چې وی تاسو تعملون عملونه کون کی په دنیا کې نو چې په دنیا کې مو سکړی دي کنه بس دا دغه سزا به ملاویږي نو هاذا کتابنا هاذا دا کتابنا کتاب زمونږ دی ينطقو گواہی بکي علیکم پتا سو باندې بالحق فعدل سراب انا كنا بشکیمونگا نستنسخو لکن کی ما آسو کنتم چی تاسو تعملون عملون کون کی اللہ تعالیٰ دا دی انسانانو دا اعمال چکم دی کنا نو فرشتی ور سر موجود دی بس دن چی سرزد کی کنا نو فرشتی والا پا دی رجسٹرونو کی محفوظ کی خواہ ٹھیک شوا نن خو مونږه تاسو ډیر داسې خبرې کوو ډیر داسې کارونه کوو چې مونږ غپ لګو ټیم پاسې کوو ګورې دغه ارسه در پسې پړپړه ډکېږي ښه دا تا پسې وروستو چې کوم د فرشتو هغه رجسټر در پسې ډکېږي او د دقې فرشتو د دې رجسټرو به تا سره حساب کتاب کېږي ښه نو کوشش پکار دی چې د خولې نه داسې خبره وباسه چې هغه خبره ستا دپاره فایدهمند دی په آخرت کې ښه لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږه تاسو ته د دغ کې خبرې طرف ته توجه را کولو دپاره حضور فرمایي چې من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت چې چا د الله او د ورځې آخر باندې ایمان دی کنه نو دی د دې خولې نه د خیر خبره راوباسي او یا دې د خپله خوله بنده ساتي ښه او جی نو مجلس کی خاموش او جی مجلس کی خاموش ناسته چې کوم دغه نه دا دلیل د شراکت د مجلس ته تر ځای په دې خبره باندې سکه اوري نو بس تو سره مشترکی ښه او جی نو ته مشترک په دې ګناه کې ګوره ښه نو ګوره د ګناه په مجلس کې به ناستم نه کوو ښه ٹھیک شو جی کم دی جی فاما الذین پسر چا خلق تی آمنو چی مانی روڑے دو عملو صالحات یونی کملون کئی فیدخلهم داخل بکی دی لارا ربهم رب دی پی رحمته پخپل رحمت کی ذالک دا هو الفوض المبین دا کامیابی لو یدا چی انسان جنت تلرخا واما الذین ورچا خلق تی کفرو چی کافران چوی دی نو دی نبا اللہ تعالی تپوس کی افلم تکن آینو آیاتی آیتون دما تطلع علیکم چلستے وچو پتا سماندی پا دنیا کی نو فاستکبرتم تکبر کو تاسو دمنلو ددینا وکنتم وی تاسو قوم مجرمین قوم کافران و اذا قیلار کلچ اویل چی دیتا ان وعد اللہ بیشک وعد دا اللہ تعالی چر حق نختینی دا وعد دا اللہ بالبحث بعد الموت وساعتو قیامت چی دیلا ریب اس شک نشترے فی آپراتو ددی کی قلتم نوی تاسو ما ندری منگ تپتنشت مساعتو چی قیامت سشے دے ان ظنو منگ گمان کو اللہ ظنن مگر پشک کی وما نحنو نیمونگا بمستحقین اندے یقین کون کنا وبدا لهم دا اربشدیتا سیئاتو سزاگان ما دا سامنو چامنو کون کی پا دنیا کی وحاق بهم را بشی پدی باندے ما اغاظاب کانو چیو دی بہی پدق کی عذاب پورے استازیون چٹو کی بے کولی وقیل او بویل شدیتا الیومان رضی ننساکم ہیر کرد منگتاسو لرا پا اورد جہنم کی کما نسیتم لکا چسنگ ہیر کرد تاسو لقاء یومکم اقرار دور دی حادا چی دادا ومعواکم ٹکان استاسو النار اورد دو دختے وما لکم نبوستاسو دا پار من ناسین سوک مددگار چی دا اللہ تعالی دا عذاب نمخلص کی خواب ذالکم دا عذاب دا قیامت چی دے بعنکم پسبب دی سر اتخذتم چنی سلو تاسو آیات اللہ آیاتون دا اللہ تعالی خودوان پٹوکو سراب وغرتکم الحیات الدنیا دو ککڑو تاسو لرجون دی دنیا پلیوم آپسنن ندی لا یخرجونا نبشی یستے من حاردی جہنمنا ولا هم نووی دی یستعتبون چی فریاد اوریدل شد دی فللہ پس دا پارد اللہ تعالی الحمدو تعریفون دی رب السماواتی چی رب دا اسمانون دے و رب الارضی او رب دا اسمکی دے رب العالمین چی رب دا طول مخلوقاتو دے وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ دا دی اللہ تعالی دا پارا عظمت تے بڑائی دا اولوئی دا پی السماواتی پا اسمانونو کی والارضی پا اسمکا کی وهو العزیز الحکیم او دا اللہ تعالی غالب و حکمت والدے علماء کرام ذکر کئی کنا وی دی آیت کی دی آخرانی آیت کی مضمون ذکر شچے وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ کبریا تکبر ولویی تویخا نگواری دا تکبر دا اللہ دا شان سرخائی
دا الله د شان سره خای. انسان چې کم دی کنه انسان کمزور دی، انسان محتاج دی، انسان ضرورتمند دی، انسان چې کم نه هغه ضعیف دی، نو ګوره دله تکبر نه دی پکار ښه. او تکبر دا دومره ناکاره جرم دی کنه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای، مشکات شریف کی حدیث ته عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای کنه چې من کان فی قلبه مثقال حبه من خردل من ایمان دخل الجنه، چې د اوری د دانې برابر د پزړه کې ایمان وینو دا سړی با جنت تزي. خو د دې مقابل بل طرف وګورئ، ومن كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر دخل النار، چې د اوری د دانې برابر په دې سینه کې سي تکبر کړه نو الله او د الله پیغمبر ارشاد فرمایي چې دا سړی بچته زی جهنم زائد غوړي ښا. نو غوړي تکبر بزان نو باسوخه امونګه تاسو با مونږه تاسو زمونږه تاسو کې به دا تکبر د سی وي د سشي تکبر دی د خپل ځان د خپل سا اختیار مو نشته ښا، د خپل سا اختیار مو نشته، د خپل د او د سماتی د سنبالولو اختیار زمونږ د تاسو نشته غوړي ښا. دومره کمزوري یو ښا. کله وغواړي کنه زمونږ د تاسو د معمولی غونټه کې دا وړو بولې بند کړل کنه نو بیا چې کم نه هغه زمونږ وس نه رسي چې مونږ یې کولاو کو، چې کولاو وي کی کنه نو زمونږ وس نه رسي چې بندي کو ښا. چې دومره زمونږ دومره کمزور یو نو دا دومره اکړ خانی پکې د کم ځای نه، دا دومره اوچت ګرځېدل پکې د کم ځای نه. ته سره ځان کې چې کم نه هغه ځان کې عاجزی پیدا کا، نو چې ځان کې د عاجزی پیدا کړه کنه نو نبی کریم فرمایي چې من تواضع لله رفعه الله، چې پچا کې عاجزی رااله نو الله یې اوچتای. او بیا ورپسې ومن تکبر، چې پچا کې تکبر رااله کنه وضعه الله، الله به را غورځي، الله به رسوا کوي، الله تعالی به ذلیل کوي. نو ګوره ځان کې به تکبر نه راولو ښا. ٹھیک شو جی. علماء ذکر کوي وله الکبریاء فی السماوات، اثبات ته وحدانیت تباری تعالی، ځکه لوی او بزرګي او بړای چې کوم نه د الله د ذات لره ده د الوهیت قابل هغه دی ښا، د الوهیت قابل هغه دی. نو لہذا اثبات د توحید شو. او د صورت په آغاز کې چې کوم نه هغه ما درته ویلي چې انا كنا مرسلین، مونږ تا را لیږونکي یو، تا چې کوم نه تبو پیغمبر جوړ کړي نو اثبات ته رسالت شو. خلاصه د سپارې شوه لا اله الا الله محمد رسول الله. سورہ احقاف مکی صورت ته 35 آیتونه دي او څلور پکې رکوګانې دي. احقاف ورته په دې بنیاد باندې ویل کېږي کنه چې په دې کې کلمه د احقاف ذکر کړی شوې ده. نو د دقې د وجه نه دا مکمل صورت موسوم دی په احقاف باندې. دا صورت نازل شوی د رستو صورت جاسیه نه امخکې د صورت زاریات نه. د تر احقاف چې کوم دی دا د شګو ډیری ته ویل کېږي. نو دا عادیان چې وکنه وای دا چې په کومه علاقه کې آبادو نو دقه دی کې د شګو ډیری د صحرا نه تعبیر دی ښا. ٹھیک شو جی. نو احقاف هغه صحرا ته ویل کېږي چې کوم ځای کې د شګو ډیری په کثرت سره دا معنی ده ښه جی. د ترتیب جمعی په اعتبار سره دا 46 نمبر صورت ته او د نزول په اعتبار سره 66 نمبر صورت ته. نو ربط ته صورت تمخ کی صورت سره دا دی چې دمخ کی صورت په آغاز کې ذکر د قرآن مجید، نو د دې صورت په ابتدا کې هم ذکر د قرآن مجید ذکر کیږي ښا. بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی هغه الله چې خپل کتاب نازل کړی دی چې هغه کتاب مشتمل دی په دلایلو د توحید باندې. الرحمن چې عام مهرباني کوونکی دی چې څه چلی کړی دی د کلامي د خپل پیغمبر په زبان باندې خلقو ته ور رسول دی. الرحیم او خاص مهرباني کوونکی دی چې مؤمنانو ته د قبولولو توفیق ورکړی دی ښا. حامیم الله تعالی پوی په معنی د دې حروف باندې، حروف مقطعات دي ښا. ٹھیک شو. خو بعضی مفسرین ما تاسو ته ویلو چې د دې معنی تاویلی ذکر کوي. حامیم په معنی د الحلی سره کاله او میم په معنی د المزینه خسته کون کې کاله. تنزیل الکتاب د الله تعالی د قرآن دی ښا. ٹھیک شو. یا مدحا په معنی د حبل سره رسی او میم په معنی د
متین مرسی د الله تعالی دا کتاب دی. ځکه نبی کریم فرمایي چې القرآن حبل الله المتین، دا قرآن مجید د الله هغه مضبوطه رسی ده. نو تاسو چې کمدن هغه ورسره څه کوئ، منګولې پې ولګوئ او کلکې ونیسئ. حجی حامیم اللہ تعالیٰ پوئی پمانا دی حروف باندے تنزیل الکتاب نازل ول دی کتاب چی دی من اللہ د جانب د اللہ تعالیٰ ندی العزیزی چی زور وردات تی الحکیم حکمت والدی ما خلقنا السماوات مونگ ندی پیدا کری اسمانونا والارد اسمکی وما بینهما چی پما بین دی دوارلو کری اللہ بالحق مگر دا پار دا ظاہرولو دا حق وعجل مسمن او تر یو نیټه مقرر پوری الله ولی وخت مقرر کړی دی چې دا قیامت ته. والذین خلق کفروا چې انکار کوونکي دي عما دا عذابنا انذروا چې ارول شدید دی موردون مخ اړونکي دي. قل وتو نبی علیہ السلام رایتم خبر راکی ماتا ما تدعونا چې عبادت کوي تاسو من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ارونی و خایماتا ماذا خلقو سچے پیدا کر دی من الارض پسمکہ کی ام لهم آیشتر دی دا پارا شرکن شراکت پی سماواتی پاسمانونو کی ایتونی راتلو کی تاسو ماتا بکتاب پیو دلیل سرا من قبل هذا مکر دینا او آثرتن یا یو روایت باقیہ من علم دس دلیلنا ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیاوی ان کی سجے اللہ تعالی دلتکی دی بوتانو د دې بوتانو هغه کمزوري ذکر کوي چې د دې څه کارنامه وښیي چې تاسو د دې ته دا دومره لویه مرتبه او لوی مقام ورکوئ چې د الله تعالی د ذات سره شریکان جوړوئ. نو د دې کارنامه څه ده؟ دی څه کړي دي په دې مخلوقاتو کې؟ د دې په نوم څه شته چې هغه دی پیدا کړي؟ خجیب ومن ضلوا ومن سوکتیا کس ضلوا گمراہ کیدون کے ممن دعا چانے یدعو چی بلنک من دور اللہ ما سوا دا اللہ تعالیٰ نا من اغا چاہتا لا يستجیبو لہو چی اجابت نشکو لدد پارا الى یوم القیامت تر قیامت تر رضی پوری وهم دی چی دان دعائهم دبالون دینا غافرین خبر دی دا اس دا گٹا لوٹا دا بود چی کم دے کنا دی تسپتر چی دی دا دی چی دا عبادت کی دا دی چی دا چگی وی دا دی چی کم دعاگان غواری دا دی سمقصد دے اس گٹی تا طول رز دا سارن غرے که کنا نغی تا پتہ نلگی لرگی تا طول رز چی کم نن حقوتا طول رز بطناتو نوائے کنا تاقی خو سفرک نپریو دی کنا کم دے جی وَإِذَا وَأَرْكَلَ چی حُشِرَ النَّاسُ چی جمع کرشی دا خلق پا قیامت کی کانوی با لهم دید پارا آدان دشمنان وکانوی بدا معبودان بے عبادتهم پا عبادت دی عبادت کون کو کافر انکار کون کی وَإِذَا تُطْلَارْ کلچ اولستیش علیم پا دی باندی آیاتون آیتون دمونگا بینات انخکاراب قال الذین انویا خلق کفرو چی کافران شوی دی للحق حق قرآن تاب لما جاو مرکل چرال دی سخا هذا سحرن دا خجادو دی مبین الخکاراب ام یقولون بلک وی دی افتراہو چی جوڑ کرل دی پیغمبر دا قرآن دا زاننا قل وتو اے نبی علیہ السلام ان افتریتو کچر تجوڑ کرل میو دا قرآن دا زاننا نو فلا تملکونا پستاسو اختیار لرلی دما دا پارا من اللہ دا عذاب دا اللہ تعالیٰ نشین دا سسیز هو عالمو دا اللہ تعالیٰ علم لرن کرے بما پاغا سبان دی تفیدون فی چی داخلی گی تاسو پا حق دا قرآن کی چی تاسو دا قرآن مجید متعلق کمی خبری کوئی کنا اللہ دا اغین خبردار دینو کفا بھی کافی دا اللہ تعالیٰ شہیدن گوئی کون کے بینی پما بین زما کے و بینکم پما بین ساسو کی وهو الغفور الرحیم دا اللہ تعالیٰ بخون کے و رحم کون کے دے قل وتو اے نبی علیہ السلام ما کنت نمزو بدعا من الرسل نوراتن کے پا انبیاء کی وما ادری ما تپتن اجتماع فعلو بیچ ما سربسی کی گی سبا ولا بکم اونا پتاسو سراب اللہ علماء کرام ذکر کئی ویدل تکی دا قانون ذکر کیگی چی علم غیب چی کم دے دا خاصہ دا اللہ تعالیٰ دا اللہ نما سوا بل چاہتا دا پتنشتے چی سباب ما سرسکیگی زبا سبا سکم کا پا سورت لقمان کے اللہ تعالیٰ امدق کا مضمون ذکر کرو چی ماذا تکسب غدا چی انسان با سبا سکی نمونگا تاسو سبا تا 50 منصوبی جوڑی کری بھی خدا اللہ پیسالہ بل شانتی خواہ اللہ پیسہ مونگا چی کم دے کنا مونگ یو ترتیب جوڑ کری اللہ دا اغینا بل سا پیسہ لکڑی زمونگ دا پارا
ان اتبعوا تابعین کوم الا مگر ما دا سیوحا الیا چې وحی کول شي ما تا وما انا نیم د الا مگر نذیر ير ان کې مبین الکارا قل وتو اے نبی علیہ السلام ارایتم خبر را کی ما تا ان کانا کچرتوی دا قران مجید من عند الله د جانب د الله تعالی نا وکفرتم به انکار کوي تاسو د منلو د دینا وشهد شاهدون او گواہی کړي او گواہی کوونکې من بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا علی مثله په مثل دی فآمنا پس ایمان راړ واستكبرتم او تکبر کوي تاسو ان الله بشک الله تعالی لا يهدي القوم الظالمين ذات نکي قوم ظالمانو تا وقال الذين ويا خلق كفروا چې کافرن شوي دي للذين خلقوا تامنوا چې مؤمنان دي لو كان خيرا کچرته ودا ایمان غرا ما سبقونا الیه نو وړاندې شوي زمونږ نه دي ته څوک نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې تکبر د متکبرینو اجمالا دغه تذکره وشوه نو په دې کې د کفر د کافرانو او د هغې د انکار د اسلام نه تفصیلا ذکر کیږي ښه لو كان کچرتوی دا ایمان خیرا غراب ما سبقونا نو وړاندې شوي زمونږ نه الیه دې ته څوک واذ په دغه وخت کې لم یهتدو نه د ایمان راوړونکي وي په دې قرآن مجید باندې فسيقولون پذرد چوبوی دی هذا دا کتاب ابکن دروغ دی قدیم پخوانی ومن قبله مخیر دینا کتاب موسیٰ کتاب دا موسیٰ علیہ السلام امامن چه مقتداو دا ہر انسان دا پارا ورحمتن و رحمتو وهذا دا کتاب یو کتاب دی مصدق تصدیق کون کے لسان عربی پا عربی جبکلو اندر الذین دا چو یرول شیع خلق ظلمو چه ظالمان دی وبشرا خوش خبری ورکون کے دیر المحسنین دا پار دا مومنانو ان الذين بشكا خلق قالوا چوایدی ربنا الله ربنا الله تعالی دے ثم استقاموا بیاسشو کلک پاتی شو پا اطاعت پاندے پلا خوفن پس نبوی سیرالی پدی باندے ولا هم يحزنون و نبدی غم جنشی اولائک دک خلق اصحاب الجنتی جنتیان دی خالدین فیها میں سبو سیگی پدی جنت کی جزاءن بدل را بما پساب داغی سرکانو چودی آمنون عملو لکون کی ووصینا الانسان حکم کرے منگ انسان تا بوالدیہی دخپل مورو پلار سرا احسانن د خسلوک کولو چې سبا کوئی تاسو به د خپل مور او پلار د حقوقو خیال ساتئ نو ګوره علما ذکر کوي کنه وای د الله نه بعد چې په دې انسانانو کې د چا حق ته په دې انسان باندې نو هغه د مور او پلار دی ښه ځکه قرآن کې الله ارشاد فرمایي چې وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاه وبالوالدین احسانا دا الله فیصله دا چړمبه د الله تعالی وحدانیت پمنی او د دین پس په د مور او پلار سره نیک سلوک کې ښه ٹھیک شو نو ګوره اکثر خلق حقوق الله کې خو په دې تندوی ځل میراب جوړ کړي ٹھیک شو جی په دې تندو باندې ځل چې کم در هغه میرابونه جوړ کړي دی چې کم دی بس منځونه تهجدونه ذکرونه سیروزی چلی او بل ډیر اعمال کوي خو چې کله خبره د مور او پلار راشي کنه نو د مور او پلار په معامله کې بالکل صفري ښه د مور او پلار سره د دې چې کوم معاملات دي هغه بالکل ګندۍ حالانکه یاد ساتئ چې کله مور او پلار د نه خفئ کنه نو یاد ساتئ ته چرم کامیابی نشي حاصلولی ښه ته چرم الله نشي رضا کولی که ته دا وایي چې ما نه به مور او پلار خفئ او زه به په منځ او په اودس باندې په تهجد او په تلاوت باندې الله رضا کوم قسم په الله که دنه الله رضا شي ښه لومبی چې کوم دی ځکه نبي کریم فرمایي که نه چې من لم یشکر الناس لم یشکر الله چې څوک د انسانانو حق نشي ادا کولی هغه به د الله حق څه ادا کړي چې د خپل مور او پلار حق نشي ادا کولی هغې سره د نقیګړه نه کېږي ته به د الله څه حق ادا کړي نو ګوره ډېر داسې خلق دي چې هغې ګوره چې کوم دی منځونه او د سورو له حضور ورکړی دی خو مور او پلار ترې نه خفه دي ښه مور او پلار ترې نه خفه دي نو ګوره جنت چې کوم دی که نه نبي کریم فرمایي چې الجنت تحت اقدام الام جنت د مور د قدمونو لاندې دی او بیا نبي کریم فرمایي چې رضا الرب فی رضا الوالد د الله رضا په څه کې ده د پلار په رضا کې ده او د الله غصه چې کم دی که نه دا د پلار په غصه کې ده نو ګورې رونو لږ ورته کې سوچ کوئ ګورې جنت ګورې چې کم دی نو که ته په عمل باندې په نیکو باندې جنت ګټي که نه نو د غټه نیکي دا ده چې خپل مور او پلار دې رضا که بس چې مور او پلار دې رضا کړل د هغوی دعا چې کومه ده ستا بیړۍ به پار کړي ښه
حجی حملته حمل کړو د امه مور د قرحن په مشقت سره ووضعته دیګولې کړو د قرحن په مشقت سره وحمله حمل د وفصاله او لري کول د پيونا 30 شهرا دیرش میاشتې دي حتی تر دې پورې دا بلغار کله چې ورسېدې اشد او ځواني خپل تا وبلغ ورسېدې 40 سنه سلويختو کالو ته قال نو وای دې رب اے رب زما اوزعني توفیق راکې ماته ان اشکر نعمتک التي ان اشکر دا چې شکر با سم د نعمتک التي د نعمت ستا هغه انعمت علی چې تا انعام کړل په ما باندې وعلى والدي په مور او پلار زما باندې وان اعمل صالحا دا چې عمل کوم نیک ترضا او چې سوکي رضا شتو واصلح لي او نیک کې زما د پاره فی ذریتی په اولاد زما کې انی بشک د چم تفتو الیک رجو کون کم تا و انی بشک د چم من المسلمین د تابعداری کون کو نه استاد نعمتونو استاد احکاماتو الله استا حکم ته سرخ کته دیخه اولئک الذین دا خلقتی نتقبل عنهم چې قبلهم د دینا احسن ما عملوا احسن نیکی ما عملوا چې کون کې دی ونتجاوزوا درگذر کو موږ عن سیئاتهم د خطاګانو د دینا فی اصحاب الجنه و په جنتیانو کې وعده صدق وعده رښتینی د الذی اغا کانو چې دی وعدون چې وعده به کول شو دی سره الله تعالی وی جنت پدر کوم پتبړم به سکه لومبه د خپل مور او پلار د حقوقو به خیال ساتي دا غي د پاره د الله تعالی په بارګه کې دعاګانې غواړي دا غي په حق کې با دا غي په حق کې به تجي کم نه حق د احسان حق به ادا کې او د احسان حق څه دی دا احسان حق دا دی کنه چې دا به ورته نه وای چې دا جی ستا مازغوس کار نه کوي ته په دې څه پوهېږي ستا وختونه جدا و زموږ وختونه جدا دي داسې نه او بیا سره بیا چې کندا به وتم نه وای چې پارام کې نستا بل کار نشته نو ګوره نن هغه اولاد هغه پلار ته وای چې ته پس نه پوهېږي چې کم پلار ورته هغه ګرځېدل خولی دي چې کم پلار ورته خبرې خولی دي چې کم پلار ورته د خلقو سره د مخامخ د ادرېدو چل خولی دی چې کم پلار ورته معاملات ښودلی دي چې کم پلار ورته د رشتو هغه اهمیت ښودلی دی هغه پلار ته دا بچی په کومه خوله باندې وایي چې ته نه پوهېږي ٹھیک شو جی نو ګورې ورونو قرآن مونږ تاسو ته وایي چې ولا تقل لهما اف داسې خبره ورته مه کوئ چې د مور او پلار زړه دې پې ازاد شي د مور او پلار ګوره ډېر حق دی ډېر حق دی ګورې او که یو انسان دا وایي که نه چې زه به د مور او پلار حق ادا کړم چرې د مور او پلار حق په ژوند کې نشي ادا کولی که ته ټول عمر چې کم دی که نه لکه د غلام په شانتې د هغوی ته ژوند د هغوی خدمت کې د هغوی په سر وګرځې د هغوی د مور د پیو د یو قطرې نه دی د هغوی حق هم نشي ادا کولی ښه ښه جي څه وایي بیزه به وله والو ښه جي کم دی جي والذي آکس قال چوائی دے لوالدی مور و پلار خپلتا افل لکما حلاکت تیوستاسو دا پارا اتعیدانینی آئے تاسو یروی مالراب انو خرجادا چراو بیستشم زر قبرنا وقد پتاکیک سرا خلط القرون تیرشوی دی اقوام من قبلی مکی دمانا وهما یستعیسانی دادوالا فریاد کون کیوی اللہ تعالی تا ویلکا حلاکت تیوی تالا را من ایمان نارا ان وعد الله بشک وعد الله تعالی چې حق یختنی دا فیقولوا پسوایبا ما هذا نه الا مگر اساطیر الاولین واقعات تمکنو خلق دی اولئک الذین خلقتی حق علیهم القول چې ثابت شوی د پدی باندې وینا پیوم من پدا سے اقوامو کی قد پتا کی سرا خلق تیر شوی من قبل مکرنا من الجن د جناتنا والانس د انساناننا انهم بشکلی چی دی کانو دی خاص گری نقصان کون کی پا قیامت کی ولکل اند پاردار یو درجات درجی دی مما دا سنعملو چی عملو لکون کی دی
وليوفيهم دا چې پوره پوره ورکړي شي دي ته اعمالهم بدل عملونو دي وهم لا يظلمون په دې باندې بدل منکړي شي ويوم فاورد باندې ورد الذين چې پیش کول بشي خلق کفروا چې کافرن شي دي على النار په اور باندې نو دوی بسوي یقولون لنا حسنات په دې دنیا کې خو موږ ډېر ښېګړې خلکو سره کړي دي نو الله تعالی به تسوي اذهبتم حاصل کړي تاسو طیباتکم هغه اجر د نیکو تاسو په حیات دنیا په ژوند دی دنیا کې چې ستل می کړو د هغه په بدل کې می درته د دنیا راحتونه او خوشحالي درکړي وي ښا واستمتعتم پیدا سره کړي تاسو بیا په دې سره فاليوم پسنن ندی تجزونا بدل کول شي تاسو عذاب الهون عذاب درسوي بما پسبب داغي سرا کنتم چویتا سو تستكبرون تکبر کون کی فی الارض پسمک کی بغیر الحق بنا حقات وبما پسبب داغي سرا کنتم چویتا سو تفسقون نا فرمانی کون کی واذکریات کتو اخا عادنا قوم عاد چسو حضرت هود علیہ السلام اذ انذر ارکل چوی رو قوم خپل قوم لرا بالاحقاف پا احقاف کی نو احقاف علماء کرام ذکر کئی دا جمع دا حقفن دا او حقفن ویلے کی دا شگو دیری تخا نوی چونکہ دا دی دا آبادی پا صحرا کی وی او دا دا یمن دا علاقون یو علاقہ وقا وقد پتاکیک سرا خلط النذور تیرشی دی غیرون ولقد پتاکیک سرا خلط تیرشی دی النذور یرون کی من بین یدیه مکردنا من خلفی رستر دینا اللہ تعبدو دا چی بندگی منا کوی تاسو الا اللہ مگر دے واللہ تعالی نمخ کی رکو کی بیان دا فاسقینو اشو نو پدی کی قوم دا فاسقینو چی اگا قوم دا حود علیہ السلام دی دا غی تذکرہ دقا کم دے جی انی بے شکر چی اخاف یریگم علیکم پتا سباندی عذاب یوم عظیم عذاب داغی ورد لوئینا چی عذاب لوئی دیخوا قالون اویدی قوم دا حود علیہ السلام اجئتنا یا تارات للکڑی دی منگتا لتافکنا دا چی توالے منگ لراب عن آلہتنا دا عبادت دا معبودانو زمنگنا نفاتنا راتلو کمنگتا بما پاگی عذاب سرا تعیدنا چی تیرے منگ لراب ان کنتا کچرتیت من الصادقین در اختیاء وینکنا نقال نو فرمائل دی حود علیہ السلام انما العلم بے شک آغا اختیار دو دی عذاب دراتلو عند اللہ پنیز دا اللہ تعالی دے وبلغکم رسوم تاسو تا ما احکامات رسلت بیچ درا لے گلے شویم پدی سرا ولیکنی لیکن یمزو اراکم چوینم تاسو لرا قومن یودا سی قوم تجہلون چسی جاہلان یی ناپوئی دا اغی مرتبی دا دخ کی خبرنا نو فلما پثر کلچی رأوہو لدری عاردن وریز راتن کی مستقبل عودیتهم راتن کی دی وادی طرف تاب نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی اللہ تعالی دا وریزی یو غلس کے روچت کخا خود دین مخ کی پدی باندے اللہ تعالی یو گرمی روستا نو دا طول خلق چی کم دے کنا پدی خپلو کورون کی ٹنگی دے نشوخا بہر روتل نو چی بہر روتل کنا نو دلر نے قتل چی پا دی آسمان کی دا وریز یو غلوس کے راخ کارا شو چی دا وریز یو غلوس کے راخ کارا شو کنا نو دی ٹوپونا شورو کلل وی بس باران نالے اس پا وی موسم خوشی خوا و چی سنگا جی کمدر حق دا وریز رانیز دیکی دا کنا نو علماء ذکر کئی پا دیکی دا اللہ دا طرفنا دا دی حلاکت مقدرو او اگا حلاکت داو چی اللہ تعالی پی ہوا مقرر کرخا نو دغه هوا دومره تیزه وکنه کتابونه ذکر کوي وای اوچتول به او یو بل به راخلاصول کا یو بل به راخلاصول او علما ذکر کوي وای ټول چې کمندنه الله تعالی تسنس کول کا وای تقریبا ورځي او آتش په چې کمندنه هغه پدای باندې دا هوا مسلسل چلیدلی و او پدای دا هوا دومره پداس علما ذکر کوي کنه وای صرف دستنی دا سم چی کم دے کنا دمرا مقدار کے پی اللہ تعالی دا دی ہوا دا مقدار سیوا کڑے خواہ حالانکہ ہوا یو بے جان سیز دے دا دی انسانانو دا بقا دا پارم ضروری دا گورے خواہ ٹھیک شوا خو چکر دا ہوا مقدار سیوا شی کنا نو بس بیا جے کم دنا اغتا سو سلگ وقت مخ کی کتلیو کنا چی دا کم توفان ناکلے خجی قالون اوائل دی هذا دا عارض وریزنا دا ممترنا چی باران بکول چی پا منگا باندی بل ہوا حود علیہ السلام متوی خوشحالی گئی بل ہوا بلکہ دا داما غاداب استعجلتم بہی چی پتلوار سر مطالبہ کلی و تاسد دی عذاب ریحن حواداب پیہا پدی کی عذاب علیم عذاب دردناک تی
تدمرو چې هلاکوي کل شین هر یو شی لرا بامر ربها په حکم در رب دی نو فاصبحوا فزور دیدل دی لا یرا چې نشلی دی الا مساکنهم مگر آبادی دی کذالکم دکرنگی نجی القوم المجرمین بدلی ورکوم قوم مجرمانو ته ولقد فتاکیک سرا مکناهم ټکانه ورکړو موږ دیتا فیما پاغ نعمتونو کې ام مکناکم چې فائدہ نه درکړې موږ تاسو ته فی پدې کې وجعلنا غرذول موږ لهم دې لپاره سمعا قوت سامعه وابصارا او قوت باصره وافئده او زړونه فما اغنا پس دفنک عنهم ددینا سمعهم قوت تاوریدو ددی ولا ابصارهم او د قوت تلیدو ددی ولا افئدتهم او ندو زړونو ددی من شيء د عذاب د الله تعالی نه اذ كانوا پاوک کی چودی یجحدون انکار کوونکی بیاات الله ہدایتونو د الله تعالی نه وحاق بهم نازل شپ دی باندې ما عذاب کانو چودی بی په دغه عذاب پورې استادون چې ټوکی وکول د عذاب وتا غب شپ ښکارېدو الله وی سو وګونه ورسرو سترګې ورسروي دماغ ورسرو نور د دنیا اسباب ورسرو خو چې کله د الله په گرفت کې رالل نو په اسباب باندې د الله د عذاب نه خلاص نشوخه خجی ولقد فتاکیک سراب اهلکنا هلاک کړي مونږه ما حولکما چې چارته پیرستا سن دي من القرى د اقوامنا وصرفنا بار بار بیان کړي مونږه الآیات نشانات د قدرت خپل لعلهم يرجعون د دې لپاره چې دوی سو کی واپسیو کی د دې خپل عقیدی کفریه نه فلولا نصرهم الذين پسول مددون کدی خلق فلولا نصر پسول مددون کدی الذين اغبطان اتخذوا چنسلو دی من دون الله ما سوا د الله تعالی نه قربانا ذریعہ د قربت آلیه معبودان الله تعالی وی چې کله په عذاب را لې نو د غیبوتانو د الله د عذاب نه ولې د خلاصول دوی خود دینه توقعات په کول چې ګنې دی به موږ د الله نه خلاصي بل ضلوا بلکہ غائب شو عنهم ددینا وذالک دائفکهم اغا دروغ ددیدی وما كانوا واتیودی یفترون دروغ تنون کی وَإِذْ پاغ وقت صرفنا چرال الیک تاسخانا فرنی وڑل من الجن د جناتنا فتحامہ کی خوا تحامہ جی کم دن حق دا یو مقامو علماء کرام ذکر کی وی دغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کم دے پا بطن نحلک والارو دا سحر منزکو او دا تحامی جی کم دن حق دا دی یمن کی دا یو علاقه دا نو دا دی دا جنات یو ٹول گیو چی پا دخ کی علاقه بندی تیری دل نو چی تیری دل کنا نو پیغمبر علیہ السلام دا سورہ مرسلات چی کم دن دا اغی تلاوت کولو نو دی چی قرآن مجید واوری دا کنا نو دیو بل تیوی غلی شئی نو چی دی علماء کرام ذکر کئی دا قرآن مجید اوریدو نو دی لی مزور کولا نو کین استلوتا نو په دې قرآن کې ګوره الله ډیر خواږی خیدی ډیر خواږی خیدی نو دی چې کېناستل کنه او کله پیغمبر علیه السلام د سحر دا منځ پوره که کنه نو دی واپس لړل خپل قوم ته الله دغه واقعه ذکر کوي وای صرف فلما پسر کله چې حذروا وَإِذْ پاغ وقت صرفنا چرال لیک تاتانا فرنی و جماعت من الجن د جناتنا یستبعون القرآن چی اورید دی قرآن مجید لرا نو فلما حضروا بسر کل چی حاضر شو دی نو علماء کرام ذکر کئی وهم 10 نفر لس کسانو نو قالون اویدی انسیتو خاموش شئی نو فلما قضیا بسر کل چی فارغ ش پیغمبر علیہ السلام د کلامنا نو واللو واپس شو دی الى قومهم خپل قوم تمندرین یرون کی نو قالو نوی دیا قومنا قوم زمنگا انا سمعنا بشک اوری دل زمنگا کتابا یو قرآن انزلا چنا دل کڑ شویر دا اللہ را طرفنا من بعد موسیٰ رسول موسیٰ علیہ السلام مصدقا لما تصدیق کون کے دپار دا غسو بین یدیه جمق کردینو یهدیه لیتقیل الحق لار حقتا و الى طریق مستقیم و دین سیدتا چی دین اسلام دے نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا مذہب پا لحاظ سرا دکا یہود چی کمو کنا وی دا سو دکا جنات وی دا یہودو کا دکا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پیرو کارو نو ذکر تذکر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام اقلقا علماء ذکر کئی کنا وی دا دی جناتو دا عمرون گویر دیر عمرون ای خواہ دا جناتو دیر عمرون ای زمانگا استاسو خو 50 پیتا کالی او دا دی عمرون پا زرگونو کلون ای خواہ
خجی یا قومنا اے قوم زمنگا عجیبو قبول کی تاسو داعی اللہ بلن کی دا اللہ تعالی لرا وآمنو به تاسو ایمان ناڑی پدی سراب یغفر لکم بخنو کی تاسو تا من ذنوبکم دا گناون استاسو ویجرکم او نجات بدر کی تاسو تا من عذاب علیم دا عذاب دردناکناب نو علماء کرام ذکر کئی کنا یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم نو بازی مفسرین تدل تک اشتبار آگلی دا چی دل تکی دا جنت تذکرہ نشتے نو وی گنی سدے ددی چی آیا جنات پا جنت تزی او کبنزی مختلفن پیہی مسئلہ دخوا ٹھیک شو جی نو دا اکثر مفسرین ورائے دادا اگئی سوئی وی جنات چکم دے کنا جنات پا وی جنت تنزی خوبارے دا جمہور علماء کرام ورائے دادا چی دا جنات چونکہ مکلف تی پا احکامات شرعیو باندے اللہ تعالیٰ چی سزا والا ورکی نو چکم نیک تی نو اگئی لبا جنت خام خامی لبی خواہ ٹھیک شو نو دا جمہور علماء کرام ورائے دادا چی دا جنات پا جنت تزیگ ورے خواہ ٹھیک شو جی ومن آسوک لا یجب چی قبول نکداعی اللہ بلون کی دا اللہ تعالی لراب فلیس پس نلدے بمعجد خلاصیدون کی دا عذاب دا اللہ تعالی فی الارض پس مکہ کی ولیس لہو نبوید دا پارا من دونی ما سوا دا اللہ تعالی ناب اولیاء سوک دوست اولائک دخ خلق فی ضلال مبین پا گمرائی اخکارا کی دی اولم یروین گوری دی ان اللہ اللذی چی بشک اللہ تعالی اغداد تے خلق السماواتی چی پیدا کری دی اسمانونا والارض اسمکی ولم یعیا ندستل شوی بخلقهن پا پیدایشت دی بندی بقادر قدرت لرن کے دے علا ان پدی خبر بندی یحیی الموتا چی جوندی کی مڑو لرا بلا حق خبر دا انہو بے شکر اللہ تعالیٰ چرے علا کل شین پاری اسی ماندی قدیم قدرت لرن کے دے ویوما پاورد باندی یعرض الذین چی پیش کولی بشی آخلق کفرو چی کافران شوید علا الناری پا او دو دخ باندی نو علیس هذا بیابتی تپوس کولی کی گی علیس هذا علیس هذا آیا ندے دا باس بعد الموت بالحق حق قالون وی بدی بلاولنا وربنا قسم میری پر رب زمونگا قالن ابوی ورطا اللہ تعالی پذوق العذاب پسو سکی تاسو عذاب بما پسبب دا آغی سر کنتم چوی تاسو تکفرون کفر کون کی نو فتؤذون النبی پیغمبر علیہ السلام تبم تکلیف رسو نو پس بیر صبر کواب کما صبر آلا کچی سنگ صبر کڑو العظمی اغا مرتبی والا من الرسولی دا پیغمبرانو ولا تستعجل لهم پتلوار سربت دعا مکود دی دا حلاکت تپارا کانہم گویا کی دی یوما پاورت بندی رونا چی اوینی ما اغاظاب وادونا چی وادی کولشی دی سراب لم یلبسو نو دی بسوی لم یلبسو چی درنگ ندی تیر کردی اللہ ساعتا مگر یو ساعت من نهار دور دی بلاغن دا سدی پیغام رسول دی بحل یحلکو پس نبشی علا کول الا القوم الظالمین مگر قوم ظالمان دا قرآن مجید ددی دا رسیدل تی کم دے دا خلق دا پار صرف پیغام حق ور رسیدل لخوا دا بسی کئی چینو الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد والہ واصحابہ اجمعین اللہ زمان دا طول دانست قبول کا اللہ زمان گناہونا معاف کا اللہ زمان تقصیرات معاف کا اللہ زمان دا طول دا معافی دا مغفرت او دا بخن پیسلی افرمایا الہ العالمین من طول تخپل رضا راکا اللہ من طول تخیر راکا اللہ من طول تا دا قرآن پاک صحیح پوہرا نصیب کا اللہ دا قرآن مجید پا ترجمہ پا تفسیر پا الفاظ و پا معانیوں کی سکسم لکمیں غلطی یا کوتاہی راغلی اللہ من طول تا دا اغی مافیو کا اللہ زد اخپل کم علمی او دا اخپل ضعف اقرار کم اللہ مانا با پکڑیر غلطیانی راغلی الہ العالمین زما دا غلطیانی اللہ ما تماف کا اللہ من طول تا دا قرآن پاک صحیح پوہرا نصیب کا اللہ من تا دا اخپل علم نا علم را کا اللہ من تخپل معرفت او خپل محبت را نصیب کا اللہ دا دور تفسیر پا خیر و عافیت سرا پایا تکمیل تا و رسول کا اللہ من طول تا صحت عافیت او استقامت را نصیب کا اے رب ذوالجلال ستا رحم دیر لوی دے اللہ ستا کرم دیر لوی دے اللہ من لپخپل رحم او پخپل کرم کی زائرہ کا اللہ من دخپل رحمت نبی نوا ملے گا اللہ من دخپل رحمت نم محروم کوا
الله مونږ د خپل رحمتنا الہ العالمین د خپل رحمت طالبانو کې اولیکا الہ العالمین مونږ زمونږ د ټولو د دوړ جهانو حیا پردې وساته الله زمونږ د ټولو د دوړ جهانو حیا پردې وساته الله د حیا د تقوا د عزت د عفت او د پاک دامنۍ والا ژوند مونږ ترا نصیب کا الله مونږ د بې عزتۍ نه وساته الله مونږ د بې پردګۍ او د بې حیاۍ نه وساته الله تعالی مونږ د ځمکې د آفتونو د اسمان د آفتونو نه وساته الہ العالمین زمونږ ټولو مریضانو له شفا ورکا الله څومره د امت مسلمه بیماران دي کورونو کې دي که اسپیټالونو کې دي الله د خپل خولې لاړې ورله دارو کا الله د خپل کور اوبه ورله د شفا ذریعه جوړه کا الله به اولادو ته اولاد ورکا الله به روزګارو ته روزګارونه ورکا الله د پریشان حالو پریشانی ختمه کا الله به کور ته کورونه ورکا الله د قرضدارو قرضې د غیبونه ادا کا الله د ضرورتمند ټول ضرورتونه د خپل در نه پوره کا الله د امت مسلمه د ټول مسافر حفاظت وکا الہ العالمین زمون ټول حاجتونه او ضرورتونه چې څومره دي الله ټول ته معلوم دي الله ټول له د خپل غیب خزانو نه پوره کا الله د امت مسلمه ټول مړو ته بخنه وکا الہ العالمین دې مجلس کې دا ناس ملګری یا بهر اوریدون کې چې څومره دي الله ټول خوشاله کا الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله د دنیا او د آخرت ته عزتونه سرفراز کا الله د دې په مال حال کې په عمرونو کې په کاروبارونو کې په صحتونو کې ولا الله برکتونه واچو الله مونږ ته چې چا د دعا ویلي دي ای زمونږ د ملګرو ته د دعاګانو د پاره درخواستونه کړې دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله مونږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين